الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المجتبى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن ينظر إلى تقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين فوالله ما من متعلم يختلف إلى باب عالم إلا كتب الله له بكل قدم عبادة سنة وبنى له بكل قدم مدينة في الجنة ويمسي ويصبح مغفورا له أو كما قال صلى الله عليه وسلم وقال في رواية آخر من طلب العلم لغير الله لم يقبضه من الدنيا حتى يأتي عليه العلم فيكون لله ومن طلب العلم لله فهو كالصائم نهاره وكالقائم ليله صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام صدر محفل ددی دارے مشرحم زمون میزبان محترم قاری صاحب پدی مجلس کی درانہ و جید علماء کرام تشریف فرما دی شاہ صاحب من مشرح زمون دٹولی صوبی سینئر نائب امیر ہم تشریف فرما دی ناصر بھائی زمون دوست او دزیلی دے جماعت روح روان دے مولانا فرید احمد صاحب او گن شاہ گن تعداد بندے علماء کرام طلباء کرام او زمون دیر خواگو پدین مین و مسلمانان ارنو زی انتہائی شکر گزاریم ستاسو چھ پدی پروقار او روحانی او نورانی محفل کے دلب کوشائی مکراکڑا اللہ تعالیٰ دی ماتا دی صحیح وینا توفیق را نصیب کی او بیا دی ممتاسو ٹھولو تا اللہ تعالیٰ پاغیر عمل کولو توفیق نصیب کی امائی جتبندو زو کوشش کم چی دا محفل پا مناسبت ہم خبرو کم دا حالاتو پتا ناظر کی سمجھ لسوڑان دے کم اول خوش تاسو اڑان دے چی ما دا قرآن کریم کم آیات تلاوت کے سور فرقان کپا دی آیات باندے سڑے علمی طور باندے نظر واشوی سڑے حیران سی چی اللہ تعالیٰ دا خپل کلام سر سمر مینہ دا اے انہوں تاسو با حیران سے
علماء پوئیگی زد عوامو تا خبر اکوں پدی آیات کریمت کی اللہ تعالیٰ دخپ القرآن سر سمر مینہ کڑے او گویا ممتے سمر داغی فضیلت ذہن نشین کڑے دے چھے دا قرآن سمر دا شان والے کتاب دے ذکر چھے دا اللہ ہوئے زم گویا دا اللہ دی سر مینہ دا او دا اللہ دا خپل مینی اظہار پا کم انداز کرے اگا دا جی زبادوان چی اتوار اللہ تعالیٰ پا دی ورکوٹی آیات کی دا خپل قرآن تعریف کرے تاسبوئی دا اسنگی گڑ مفسرونو لکلی اتوار اللہ تعالیٰ پا دی ورکوٹی آیات کریمہ کی اللہ تعالیٰ دا خپل کلام تعریف کرے وشی اللہ تعالیٰ دا خپل کلام تعریف پا یو آیات کی اتوارے کئی خود دی کلام بس شان بھی کا نا اہمیت پی او اگا شان او اگا اہمیت دی اللہ تعالیٰ اجاگر کول غواری محمد رسول اللہ پا زبان ماندے دیم دا چکہ مونگ دی صورت ابتدا تا گور نو پا دی آیات کی دا قرآن کریم اساسی مضامینوں نا دوار مضامین پا ابتدا کی راولی زمون اکابر مشایخ خاص کر مفسرینو دا قرآن کریم دا علومو چکمی خلاصی بیان کری نو ہر علم دا خپل ذوق مطابق قرآن تا کتلی دی او بیائے پاگے کی غتزن سوئے دی او آگی نے قیمتی ہیرے او ملغلر رو واسلی دی مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ زمون دا ٹولو دا دے برس بالخصوص دا برسغیر دا پاک و ہند دا مسلمانانو دا پارا دا علم مشال او المر او دا ہدایت یولوی رنا ناغا ہم فرمائی چھے قرآن کریم دا سلور و اساسی مضامینو نباس کئی توحید دا باری تعالی صداقت رسول صداقت قرآن او آخرت دا سلور بنیادی مضامین دی صداقت قرآن وجود باری او صداقت رسول دیدی آیات پر بالکل ابتدا کی ثابتی گی گویدی او آیات کی ددری اساسی مضامین و بیان را گلے صداقت رسول پر لفظ دا قل کی مزمر دے گورا چی اللہ تعالیٰ فرمائی قل اے دے ماما حبوبہ طور تو ہوا ہے نو چی اللہ تعالیٰ چاہتا داہ سے خطاب گئی چی تزمال طرف نہ خلق تو آیا تزمال طرف نہ خپل امت تو آیا خود دیتا پیغمبر ہوئی لیزی پیغمبر چاہتا ہوئی چی دی اللہ پیغام خلق ترس ہے پیغمبر چاہتا ہوئی چی رسول چاہتا ہوئی چی دی اللہ تعالیٰ پر نیابت کی دی اللہ پیغام دی اللہ مخلوق ترس ہے نو اللہ تعالیٰ دیتا حکم گئی اے دا ما محبوبہ طور تو آیا نو چھے اللہ تعالیٰ دا خپل ذان نمائندہ جوڑائی دا دلیل دا دے خبر دے چھے محمد رسول اللہ دا خدای نبی دی نو دا دا صداقت رسول بیان پا قل کی موجود دی او بیا لائی بفضل اللہ پا اتیس چھو باندے دہریوں باندے چھے کم خل دے اللہ دا وجود نا منکر دی پا آگے باندے خود بخود رالے رد رالے او دے اللہ وجود نا دے نا ثابت سا قل بفضل اللہ اے پیغمبرات گویان سا ویان جوڑ سا دے مال طرف نا اے ماتر جمانیو کا بفضل اللہ اے پسبب دا مہربانی دا اللہ نو دے اللہ مہربانی نو دے اللہ مہربانی کو پسی چاہ اللہ خوبی کا نا نو اللہ موجود تو دی اللہ پہ وجود باندے دا لفظ دی اللہ خود بخود ڈال لے اللہ چاہتا ہوئی حقیقی تعریف تعریف دمونگ دا مدرسوں کی
علماء چې منطق کتابونه وای نن سبا خو سره پری خېدی ما خیال الله اکثر خو منطق ته جواب ورکړي نه وای او موږ کو ډیر ژوند ته تیر کړی زموږ د ذهن نه نوزی او حقیقت دادا چې ما خو ذاتی طور باندې تر د ډیرو طالبې په زمانه کې مې تر ټولو فنونو نه زیاته محنت په دې منطق کړی وو خو چې خلک یې نه وای بیا موږ ډېره بدیږي